اول تعریف د قرآن کریم یو که ذالک الکتاب لا ریب فیہ هدی للمتقین. دا کتاب دا اللہ دا طرف نہ دے، شک نشتے پدے کے چھ دا اللہ دا طرف نہ دے، رنا دا متقیانو پارا، کلکوال دا متقیانو دا پارا، مضبوطون کے دا متقیانو لا. اس متقیان سوک دی نو دا غی پینزا صفتون بیانی. یو صفت الذین یؤمنون بالغیب، آغا کسان دی متقیان چغی پا غیب باندی ایمان راڑی. غیب ستوئی ما غاب عن الحواس، آغا چاگا دا خواس خمسونا پنائی، پستر گوئی نوی پا غوگنوی ناوری پلاسوی ننیوی پا جب ذائقہ نش معلومو لے نواغی تو وی غیب. دا قرآن کریم دا قاعدہ دا چکلے او دا سے لفظ راڑی چاہ دیرو سیزن اللہ شاملی نو اگر ٹول پا کراغون کی. غیب چاہ دا خواسو نا پنائی نو داغی گن مصداقاتو پا گنو سیزنو باندے اغا صادقی دو لکا اللہ زماننا غیب دے منگا لیدلے ندے، نہ پستر کو لیدلے دے، نہ پا غوگنو آورے دلے دے، نہ پا لاسو باندے لاس وروڑی دی، خو زمان پی ایمان دے. لکا حضرت حسان رضی اللہ تعالی عنہ وی وبالغیب آمنا وقد کان قومنا یصلون للأوثان قبل محمدی. وبالغیب آمنا وقد کان قومنا یصلون للأوثان قبل محمدی. زمان پا غیب باندی ایمان دے اور زمان کا قوم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مخی دو درگاہونو عبادت کو نیکانو بندگانو شکلنا جوڑ شویو خلق داغی عبادت کو. نو غیب چه دا خواسو نا پنائیو آغا اللہ دے منگا نیلی دلے منگا ندے اوری دلے لاسم ندی وروڑی خزمن پی ایمان دے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے منگا لی دلے نو منگا اوری دلی تی پخپلا ندی لاسم ندی وروڑی خزمنگا پی ایمان دے. انبیاء علیہ السلام ملائک دی، جنت و جہنم دے، قیامت دے، پدے ٹور باندے زمانگا ایمان دے. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ دا دویم صفت چھے پابندی دے موس کئی. یقیمون الصلاة قام یقوم بمانا دے ادرے دو، نو یقیمون الصلاة کہ لفظی مانا کے نو ادرائی موزا نو ادرائی کی خواہ آغا شاید چید آغا جسمی اور دو موز کو جسم نشتا. وہ قانون دادے چکلا کلا فعل مانا بدلی پہ ادبار دے متعلق لگا مثلا جاء نو جاء راتلو تو وی راغلو
اس دا جاء فائل زید کی نمانا جاء زیدن زید راغلو سمطلب زید یو قدم اغسطه بلی اغسطه بلی اغسطه تردی چه ما خواتا راو رسید وقالت ستوائی جاء البرد اس برد یخنائی تو وہی توائی جاء البرد اس ودا معنی کہ چرال یخنی ذکرات للخوب قدمون رازی نو یخنی رالا سے مطلب اول شپا آگے پا دیر کیوا نو دوے مشپیلا چک داری تراو رسی دا نو درے ملا مردان تا نو سالور ملا دلتا نا دا مانا نا جاء البرد اس ودا مانا کہ خکارش و یخنی خکارش و یخنی یعنی خلقو کوٹون راواغستل بنینون راواغستل شڑای پسار کڑی یخنی را خکارش و جاء البرد خکارش و یخنی دارنگی فعل مانا بدلی پہ ادبار دا متعلق نزلتا قیام متوجد صلاة تا نمانا بدا کے یقیمون صلاة پابندی کئی دے موزا ادرائی موزبانو ہے پابندی کئی دے موزا ادا کئی موزلارا تو دیو جنا ماوردی مانا کئی یؤدونها بفروزها ادا کئی موزا سرد فرزو داغینا یا یقیمون صلاة یروجون صلاة دموز رواج اغا عام کئیو سمطلب بخبلا موز کئی نور تاوموی چی موزو کئی خبلا موز کئی نور تاوموی چی موزو کئی لگا سورہ توحا یوصل دودیر شمایاتو گو رئی نوالت جی صفات ذکر گئی نوالت بنور الفاظو سورہ توحا آیت نمبر 132 132 آیت نمبر 132 یوصل دودیر شم سورہ توحا یوصل دودیر شم آیات نوال دا ذکر کئی وَامُرَ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا شپارسمن سی بارہ سورہ توحا آیت نمبر 132 وَامُرَ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا حکم گواہ بلو تابدارو تب موزے وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا خکلک شب دی باندی سمطلب وَامُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا حکم گواہ بلو تابدارو تب موزے وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا خکلک شب دی باندی دارو تموائی چی مسکوئیو بلا مسکے اولاد توائی پاسی مسو گئی خادمانو توائی مسو گئی اگر توائی چی زبتش مسو نا کومانو دارو ڈائی گٹی لا نسالو کا رزقان نحنو نرزقو کا نغوار استاسو نا منگا رزق درگو تالا تانا رزق نغوارم اللہوی رزق زدر کون کنا تزما حق داکو زبطالا در کون ستا ضرورتونا خودتب موز کے او نورو تبوائی چی موزو کئی دارنگی سورة المومنون
अटलसम सिपारा आयत नंबर 9 नहम आयात 9 नहम आयात यो मरगर उर्दू इंसो बांधे पोएगम ननो अगर पारावामा निरमा दगा किसी नहीं ख़ुशी वल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम युहाफ़िज़ून वल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम युहाफ़िज़ून आया कसान चगैदी मुझुन बांध निगाहबानी के उनकी युहाफ़िज़ून वल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम युहाफ़िज़ून आया कसान चगै मुझुन बांध निगाहबानी के उनकी दी मतलब मोमिन आगदे चार मुस्कियाल साथी वल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम युहाफ़िज़ून आगा कसान चगै मुझुन बांध निगाहबानी के उनकी दी मतलब बला मुस्कइयो और नूरो तम वही मुस्कइयो बला मुस्कई ताबेदार तम वही औलाद तम वही मुस्कुइयो द मुस पाबंदी कई द मुस ताबेदारी कई दारंगी सूरह मरियम शपालसम सिपारा आयत नंबर 55 55 वकान यामुर अहलहु बिस्सलाति वज़्ज़कात वकान इंद रब्बिही मर्ज़िया ज़करिया इस्माईल अलैहिस्सलाम टोल वज़कुर फिल किताब इस्माईल इन्नहु कान सादिक़ल वादी वकान रसूलन नबिय्या वकान यामुरु अहलहु बिस्सलाति वज़्ज़कात उदे हुक्म बे गोख बलालता बिस्सलाति वज़्ज़कात पमुजा पर ज़कात बांधी चखबलु ताबेदार तबेवे वकान यामुरु अहलहु बिस्सलाति वज़्ज़कात उदे हुक्म बे को खलुता बिदारुता मुझे ज़कात वकान इंद रब्बिही मर्ज़िया उरे पनी जरा बांधे पसंद मर्ज़ियन पसंद वकान इंद रब्बिही मर्ज़िया उरे पनी जरा बांधे पसंद दाला डेर ख्वाखो दारंगी सूरह मारिज यौकम देरशम सिपारा 29वां पारा आयत नंबर 32 द्वादेरशम आयत नंबर 23 दरविश्तम बल कार हो ग्रान देखो 23 दरविश्तम आयात इज़ा मसहुल खैरु मनुआ द इंसान जिक्र कई इन्नल इंसाना खुलिका हलुआ यकीनन इंसान पैदाशे चढ़िया मरीगी ना अल इंसान अगर इंसान ना फरमाना इज़ा मसहुल शर्रु जज़ुआ कला चोरसी तकलीफ विदे कुकारी मरस पे राशि तकलीफ पे राशि वही जिंदगी ब्या कहियो वही बकहियो वैज़ा मसहुल खैरु मनुआ और कला चोरसी खैर मनुआ विदे मना उनके इल्लल मुसल्लीन मगर मुस्का उनकी अल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम दाइमून गसान चगैदी मुझुनु बांधे मिशगिरी के उनकी नुसे मतलब द्वेम सिफत वयुकीमून सलात पाबंदी दे मुस्कई द्वेम सिफत वमिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून
او دا غمالنا چه منگا دی لرا ورکڑو دے خرچ کئی دی پلار دا اللہ کی رزق ناومی ہوئے ذکر رزق تا بندہ محتاج ہے آتوئی ناومی انوی چه ورکڑے رزق ناوم دا اخپل رزق ندے جدا کئی چه دے وطا جت دے اب یایم دے دا اللہ پلارا کی خرچ کئیو چه منگا اللہ ورکڑے رزق ناوم چه منگا ورکڑے دی لرا مدارک مانا گئی آتے ناوم ومما رزقناهم ينفقون دا غما اللہ چه منگا دی لور کردے خرچ کئیے پلار دا اللہ کی چه اللہ والا مال ور کردے دے دا آگے نا خرچ کئی دا اللہ پا دین باندے دا اللہ پلارا کے ومما رزقناهم ينفقون دا غما اللہ چه منگا دی لرا ور کردے خرچ کئی دی پلار دا اللہ کی اللہ واللہ ور کردئیو نو دیم دا اللہ پلارا کی لگئیو لگا سورہ بقرہ 200 میاتو کو رئی 267 نو انتم ذکر کئی یا ایوہ الذین آمنوا انفقوا من الطیبات ما کسبتم ومما خرجنا لکم من الارض ومؤمنانو خرچ کئی دا پاک واغنا چه تاسو گٹلی دی او داغنا چه منگ اللہ اخلی دا زمکنا ولا تیمم الخبیث منو قسم گوئی دا معمولی دا دی مالنا چه اللہ مال در کڑے نو دانا چه زیادی شی نو جماعتی شی طالبانو لا یو کور والا پای راولی گل پا کٹوائی کے پای راولی گل شودے راولی گل نو امیر وی چه دان نالو زکر دیمون لے وظیفہ نا را گئی او نوی دا ڈک دیچ کے پای سن راولی گل یو تڑیا طالبو یہ سے نپکی گیا نا نو آگو اننا پڑا بے درخمو بتوشوی ادا بتوالو دا امیر طالب جنگ شو طالب علو و امیر وی نا من لئے وظیفان را کئی نو پای سندر آرد خودی که بس چلی پا دی که اگا وڑو کی کٹوائی پا سارو دا خاورے او دا دی دوارو چه جنگ شو اگا وڑو کی سرا یوتانو لگی دا کٹوائی تے پریواتا کٹوائی ماتا شوا پیزار زائی کی کٹوائی ماتا شوا پای توی شو نا وڑو کے پا جڑا شو نو امیر تی تاپوسو که چه تولی جاڑی نو اگو اتوی زمان دنیا دا میتیازو کٹوائی ماتا کڑا تاپوسی دیو گا لگا داولی پا خواهو کورون کی فلشو ننو نو پا زاڑا کٹوائی کی بخل کو میتیازی کولی بیا بے بار میں علائی تا توولی ورونو کی اسم داسی نو ایدامن کا رسپیر آگلے پای جوٹا کرل نو زمان یاوی چه زمان دا میتیازو کٹوائی کی واجوی طالبان لے ہو سی نو آگا تاسو کٹوائی ماتا کرا دانا چک زیادی شی نو جماعتی شی نا خزنا سپای ڈوڑایو تختولا یو میلی ورپس منڈاو عالم چلان دے نکلن عزتا دا خدای پا نام شوا چه زیادی شی نو جماعتی شی دا سے نا چستا خوخی اغاولا گوا ولا تیمم الخبیث منو قسم گوئی معمولی دا دی مالنا تنفقونا چه خرج کو یغیلا ولستم بیاخذیه نہیں تاسو اغسطن کی اغیلا اللہ تغمدو فی مگر جستر کے پٹے گئی داغی پا اغسطو کی خپلے نالوے ادا اللہ دے پارے ورکے نا آغا لگو چاگستا خپلا خوخی ومما رزقناهم ينفقون بالصفت والذین یؤمنون بما انزل الیکا نو دا صفتو میں ذکر کہ یو صفت
الذین یؤمنون بالغیب متقیانا کسانی چغی ایمان راڑی پا غیبو حضرت حسان زکوئی وبالغیب آمنا وقد کان قومنا یصلون للأوثان قبل محمدی آغا کسان چغی ایمان راڑی پا غیبو باندی ویقیمون صلاة پابندی کئی زموز ومما رزقناهم ينفقون او داغا مالنا چه منگا دیل روار کرده خرچ کئیے پلار دا اللہ کی والذین یؤمنون بما انزل الیکا او آغا کسان چه غی ایمان راڑی پاغا باندی چرا لے گلے شودتا تا قرآن باندی ایمانی وما انزل من قبلک او پاغا باندی چرالی گلی شیدی مخکستانا دائنوی جستانا بعد رازی نو پاغی ما اشارہ دا ختم نبوت تا جستانا بعد بل پیغمبر نرازی بس مخی چکم راغلی دی غراغلی دی ذکر پیغمبر پاک نا بعد بل نبی نشتا او دا دی وجنا دا پیغمبر پاک نه بعد بل نبی نشته پخوانی دینونه منسوخ شو دا دی دین دروانولو دا پارا انگریز خپل کوشش کرده خو چه سوره وس رسیده ایسٹ انڈیا کمپنی چکالا رالا ہندوستان تا انگریز پا دے ملک باندے قابض شو نو انگریز پا دے ملک کے یو سو کارون اوکر دو دین دا کمزوری کولو دا پارا دو دین دا رستو کولو دا پارا یو کار اگئی داو که چه اگئی خپل مولیان اگا دے ملک تراوستل او اگئی دا خپل نصرانیت پر چار پا دے ملک کے شروع کر لگا زبا سورہ آل عمران کی داغی واقع بیاو آما چه فینڈر راوستے ہو دو دیو پارا چگا پا اسلام ردو کی او اغا پا ہندوستان کے پالاباد کے مناظرہ کے خدا او پا طول دینون باندے رد کو پا قرآن امردو گا سورہ فاتحہ دی عربی غلط دا او دری ذرا اعتراضونے پا سورہ فاتحی صرف کریو او دا آغی جواب مولانا رحمت اللہ کرے ہو او دا فینڈر نے وار خطا کرے ہو دویم انگریز داو کرل چاگا زمانہ کی صحیح البخاری کی روایت دے چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ینزل فیکم ابن مریم تاسو کے با ابن مریم راشی عیسیٰ علیہ السلام ویدعون جزیتا جزیہ بختم کی بیا بیا مسلمانی یو سڑے او یا بکافری جزیہ بختم شی اگئی انگریز دا کوششو که چه دل دی یو سڑے پیدا که چگا مولاو کلی گیرا بریت پٹکے لولو جامع آغے پیدا کداغنو غلام احمد او آغا غلام احمد پیدا که او آغا تیوی چھت دعوت نبوتو کا نو تبا نبی شی ذل عیسیٰ او تبا جہاد منسوخ کے دیکھا دا آغای دا کوششو چھو دا مسلمان نا دا جہاد مادہ اباسی دا پا مختلف طریقو غی کئی سید دا سے خلق پیدا کرل چاگئی میں مرا جہاد تاجد نیشت دعوت بکار دے سید دا سے پیدا کرل چھ قلم بکار دے منگلا قلم را کئی ٹوپک تاجد نیشتے سید دا سے پیدا کرل
چاگوی ملا رکا دای تنبم غیل ورکا منت اخلاص کرد دید اللہ سے منت مصیبت دے چی مسلمان کمزور شی ذکر ایٹمی قوت یو پاکستان دے پر دنیا کے اسلامی ملکونو کے چی داتی ختم کی چی دای کمزوری چی بے وصلے کی بیا خو پیار سنگا چی ورزے ورزا نو اگئی دا پراپیگانڈا شو روکڑا اوسو چی ایٹم تاجر نیست دی ایٹم بم دلا سمنگتا مسئلہ دا وری کئی چی خلاص شو تینا دغا سی پا آگا وقت کی یرا دیتا ضرورت نیشتے فوج تس ضرورت دے مڑا ملک رالاتا دا پراپیگنڈی دی اصل کے او دا مختلف طریقوں باندے غی کار کئی نو پا آگا وقت کی انگریز دے پیدا کر او اگوی جہاد منسوخ دے جہاد نشتے زی عیسیٰ علیہ السلام او ذر آگلے من نبی ما او جہاد منسوخ دے بخاری کی جدا کم روایتو نو دا بخاری کل نسخے را جمع کری اگا کل چه کلمی اگے دریاب تا غرزولے او چکم پاتی و نپاگی کی دا جزیاتا نا دا جن نا لان دے ٹکے لرکا و دا زینے دا پاسا لرکا حدیثو یزاول جزیاتا نو دا آگے میں یزاول حربتا جوڑ کو حربتا جنگ چی عیسیٰ علیہ السلام برائشی و جنگ با منسوخ کی و جنگ با نی نو زی عیسیٰ علیہ السلام میں ماو جنگ نیشتے با جنگ ختم شو جہاد تاڑو ضرورت نیشتا او دا جہاد اڑو دغا ضرورت ختم دے نو آگے اعلانو کہ جہاد منسوخ دے او یو بل مولای پیدا که پنونگال حدیث داغنمو بٹالوی آغا پیدا که او اگر رسالو لکلا الاقتصاد فی مسائل الجہاد محمد حسین بٹالوی چھ جہاد منسوخ دے جہاد نشتے دا دیر پارا اکرل چھ دا مسلمان ند جہاد مادہ باسی او بلی داو کل چه دا جمعات او اجری بمینس کے دیوالو نو مولا او امی جدا کل مولائی سے بزان لیو خاندانی یو حیثیتی یو مقامی دا امی بزان لیو حیثیتی امی با پا اجرا کے ناستی مولا با جمعات کے ناستی مولا با اجری تنزی دے پا اجرا کے بدخاری دے با دا خلق مینس کے نکینی دے با بدخاری دے با کار کسب نکی دے با بدخاری دے با سکار نکی او پراپیگانڈی شروع کرے حلوہ دا نو دا مولا دا او خامار دے دا زوانانو کار دے دا مطلونے جوڑ کر او بمینس کے دیوالو نو دو اجری والا جماعت تا نتا جماعت والا اجری تا نتا او دا پراپیگنڈی شروع کرے سکول موایا سکول ناروا دے سکول ناجائز دے سبق دا مدرسے ہوئی یا دا پارا دا پیسے ہوئی یا جنت کے بیزائنی یا پا دوزخ کے بگسے ہوئی چیسو سکول تلا مدرسے سکول تلے نو مسلمانانو فلکار کو اگوی سبق دا مدرسی و ما دا پارا دا پیسے و ما سبالا با ڈپٹیشن دا با دی کونٹیشن یو دا دا کوئے نو یو خواہی مدرسہ جماعت سکول دا دا یو بلنا جدا کرل بل خواہی اجرا و جماعت جدا کرل دا دیر پارا چی مسلمان کے افتراق پیدا کی جدا جدائی کی شیخ القرآن بعد دے اللہ رحمتو نولی کی رومبے آگے چھ اسلامی مدرسہ جوڑا کر پائی کی سکولوں جوڑ کو نو دکلی وڑو تبے سکولوں میں اگلے مستازان ساتریو او قرآن بے موتخود او دا موزر دا جنازے ترجمے بے موتخود لے او زمان انشاءاللہ دا ارادی دی وحدت المدارس دا لان دے زمان دا ارادہ دا
چه داسی سکولونه با جوڑو کالیجونه یونستای با جوڑو چه ولک دولسم پاس کئی سوارلسم پاس کئی چه اغا علم امی او اغا انگلیش میلی شی اغا اردو میلی شی اغا پختو میلی شی اغا عربی میلی شی ارادی دیری دی انشاءاللہ کجوان دی او دا باوی نئی من بدا سے خلق ورگو ملک لا چغی با بیادا حکومتو نا چلی آئی با دنیا پا کارون پوئی دین پا آگی با پوئی خدا دا چی او تن سسو کنو سس تزانو رسی او دا با انشاءاللہ اللہ کی دا بورد جوڑ شو وحدت المدارس الاسلامیہ پزرگونو مدرسی دی پکے امتحانونو شروع دی امتحانی حالونا پٹول پاکستان کے لا چلو رسان کار دے سا بیاد آگی دے پارا ایگزامینر امتحان اغسطون کی بیاد آگی دے پرچو چیکنگ بیاد آگی انتظام دا آسان کار نوے خدا پہ یو تن دا دا اللہ مہربانی دے چے اللہ چلئی بس نندا سے ٹوکی کار نوے دو دید لان دے بیاوا ٹول چلی گی نو انگریز دا کوشش کو چھے غلام احمد پیغمبر کی او اغا دا اعلانو کی جہاد منسوخ دے جہاد نشتے چھے پاگی انشوا نو دا سے خلق پیدا کر چنون دے جہاد علی او جہاد نہ دے چھے جہاد بدنام کی چھے خلق دے جہاد نہ بدنام شی دا لفظ بدنامی دا مولا دا طالب دا جہاد دا پٹکی دا لفظ بدنامی نو تاگا کار مکو چھتا پہ بدنامول کے دا سے کارو کا چاگا کم مقصد دا چاگا سارتا ہونا رسی دا آگا مقصد مات کا والذین یؤمنون بما انزل الیکا وما انزل من قبلک آگا سان چاگا ایمان داڑی پہا چرا لے گلے شیرتا تا وما انزل من قبلک او پاگا باندی چرا لے گلے شیری مخستانا من قبلک مخستانا داونوی چرستو برازی دا دلیل ندیئے چرستو پیغمبر نشتے قادیانے کافر دے او بل پیغمبر نبی علیہ السلام نا بعد بیان نشتے انا خاتم النبی نلا نبی بعدی خلق رالو بدیم ٹیکداری شروع کرا او ٹیکداری دا وبالآخرت هم یوقنون اپرز آخرت باندی دا یقین گئیو یوم الاخرت و تولی ہوئی زکا دا دین بعد بیا رد اشپا نشتے جہنم ٹولا تیار تیار دا جنت ٹولا رنا رنا دا نو یوم الاخرت ورد زکا ہوئی وبالآخرت هم یوقنون پرد آخرت باندی دا یقین گئیو چلا پینزی صفتون ذکر کرل اولائکا سر اشارہ دا دغا اصحاب حاضر اوصاف الخمسہ تا دغا پینزو صفتون والاو تا او دنیا حکم دنیاوی اولائکا علا ہدی من ربہم دا کسان پہ ہدایت طرف درب دینا علا راڑ علا راضی للستعلا یعنی دغا صفتن والا لارل دے ہدایت پہ ڈیری کے ناستے او دا آخرت حکم وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ او دغا کسانم دیدی کامیاب پا آخرت کی کامیاب دو دنیا حکم ذکر کر دنیا کی پہ ہدایت او دا آخرت حکم اولائک هم المفلحون او دا کسانم دیدی کامیاب اول پینزو آیاتنو کی بیان دے منعمن علیہم صراط والذین انعمت علیہم وہ دے دو آیاتنو کے بیان دے مغضوب علیہم
چې غضب پې شوی دی د الله غصه پې شوې ده نو د هغې بیان کوي د هغې نښه ذکر کوي او د هغې د دنیا حکم ذکر کوي د دنیا صفت د دنیا نښه دا ده الذین کفروا سواء علیہم یقینا کسان چې کفر وکړه برابر ده بدای که تیارې دی او که نیارې دی لا یؤمنون د ایمان نه راړي څه مطلب که ته ورته بیان کې او که نه خو د ایمان نه راړي ختم الله علی قلوبهم د دنیا حکم ختم الله علی قلوبهم دنیا کې سړی چې ځان پوهه کوي نو یا ډېر هوښیاري نو هغه زړه کې سوچ وکړي چې د خیر خبره کومه یو ده د فایدې خبره کومه یو ده نو په زړه کې سوچ وکړي نو په زړه مهر والی شوی دی ختم الله علی قلوبهم مهر والی دی الله د دوی په زړونو باندې چې په زړه کې سوچ نشي کولی دومره هوښیاري نه نو بل ته غوږ کېږدي نو د بل خبره واوري او د هغې نه څه فایده والي والا سمیم مهر والی شوی دی په غوږونو نو بل ته غوږ هم نږدي بیا چې دا نه نو کتاب وګوري ځان لا نو هغې نه څه تاریخ نه څه والي نو علی ابصارهم غشاوه په سترګو د دوی باندې پردې دي سترګو باندې هم پردې راغلي دي دا د دنیا حکم دنیا کې خو سړی یا په زړه سوچ کوي یا چاته غوږ کېږدي یا کتاب وګوري نو هغه درې واړه لارې بند دي او د آخرت حکم ولهم عذاب عظیم دی له د عذاب لوی آخرت کې به لوی عذاب ورکوي او دې آیاتونو کې لږ اشکال دی هغه وام ان الذین کفروا سواء علیهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون دې آیت کې خو الله دا وایي چې کفر وکړه نو که ته ورته بیان کې او که نه کې د ایمان نه راړي حالانکه د دې آیاتونو نه بعد هم بله خلکو ایمان راوړی دی رستو خلکو ایمان راوړی دی نو دلته خو الله وایي که ته ورته بیان کې او که نه کې د ایمان نه راړي چې کفر یې کړی او دې نه رستو هم بله خلکو ایمان راوړی دی د آیت څه مطلب جواب دا دی چې کفرو نو کافر کفر په ګڼ قسمه باندې دی کفر په ګڼ قسمه باندې دی یو د کفر انکار دویم د کفر جهود دریم د کفر عناد څلورم قسم د کفر نفاق کفر انکار دیتا ہوئی اذا کان عدم التسلیم بالقلب و باللسان جميعا چه پا زڑکی ام نمانی پا جب ام نمانی دیتا ہوئی کفر انکار دویم دا کفر جهود کفر جهود اذا كان عدم التسلیم باللسان فقط مع حصول المعرفة والاستيقان بالقلب کفر جهود دیتا ہوئی چه زړه کې منی چې دا خبره حق ده رښتیا ده خو په ژبه یې نه مني وایي نه منم وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم چې زړه کې منی چې دا خبره حق ده خو په ژبه انکار کوي نه منم دریم د کفر عناد کفر عناد دی ته وایي
چې د ضد او د عناد د وجې نه وایي نه منم په زړه کې هم مني چې حق ده په ژبه هم وایي ټیک ده خو په عناد او ضد نیولې وایي ستا خبره منم نه ټیک ده خو نه منم دې ته وایي کفر عناد کفر نفاق دې ته وایي چې په زړه کې انکار کوي او په ژبه باندې مني دې ته وایي کفر نفاق دلته د کفر نه مراد دی کفر عناد او ضد چې د ضد او د عناد د وجې نه مني د دې وجې ابن جریر ابن کثیر هغه معنا کوي ان الذين كفروا غطوا الحق وستروه چې حق پټ کړي خبر ته پته وا چې دا حق دی خو نه مني نو کفر په شریعت کې دی ته وایي چې انکار کوي د هغه نه چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم راوړي دي لغت کې کفر وایي په ټولو ته کله په لغوي معنا باندې راځي کفر په معنا د پټولو لگا سورہ حدید شلم آیات کے راضی سورہ حدید آیت نمبر 20 یوجب الکفار نباتو تعجب کے بول گئی زمیندار لگا گیا دے نگورا زمیندار تا کفار ہوئی ځکه د دانه په خاورو کې پټي خدا په لغوي معنا باندې دی شریعت کې انکار اما جاء به النبي صلی الله علیه وسلم نو دلته کافرونه مراد هغه کافر دي چې د ضد او د عناد د وجې کفر کړو چې ضد او د عناد د وجې کفر کړو کاغی ته بیان کیو کنه کوي نو د ایمان نه راړي ځکه ضد باندې کفر کړي لکه ابو جهل وغیرہ چې هغه د ضد او د عناد د وجې نه کفر کړو تر مرګ ایمان را نړو نو معنا دا ان الذين كفروا سواء عليهم یقینا کسان چې کفر کړي د ضد وجنا د عناد د وجنا برابر دا پدای کې یاره دی لرا کې نه یاره دی لا یؤمنون د ایمان راړي ځکه ضد عناد دی ولې دي د ضد عناد د وجنه کفر کړي دي نو ګټه تا بیان کېو کنه کې خدای زدی وی زدی چی اگه تا کتار سور غرستره کی نو آگه نمانی دو دی وجنا چه ناپوه ده امی ده نو آگه سر نرم خبره کو کاغذ تا خلاف هم گئی تا کنزل هم گئی ستا دشمنی هم گئی خواغه سره سختی مکوا ځکه هغه د ناپوهۍ د وجې نه ستا خلاف کوي ملا دی پیر دی نو هغه سره به نرمي نه کوي ځکه ملا او پیر هغه د ناپوهۍ د وجې ستا خلاف نه کوي یا د ضد د وجې کوي چې ضد د وجې ستا خلاف کوي نو هغه سره به بیا نرمي کې هغه ته به نرم نه وایي هغه ته بیا سخت خبره کې دی چې قرآن چې کله د یهودو سره خطاب کوي سخت الفاظ راړي ځکه هغه کتاب هغه پوه هغه ضد وجې ولاړو منافقانو سره خطاب کوي سخت خبره کوي ځکه هغه د ضد وجې خلاف کو د ضد وجې مقابله کولا نو معنا دا ان الذين كفروا
یقینا کسان چې کفر کړي د صدا وینا د وجنا سواء علیهم برابر ده بدایو آندار دوم گتیاره دیو کنیاره دیو لا یؤمنون د ایمان نراړي دا د کافر صفات ذکر کو د کافر نخا او دا غي صفات داده دغه څه د کفار نخي او دا غي صفاتونه قران کریم ځای په ځای ذکر کوي چې د کافر نخا بسیو یو څو مسلمونه خروار وایو سورہ سبا آیت نمبر 31 یو دیر سے مگوری دوشتما سپارا آیت نمبر 31 وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه وائی کافران چرمنگن منو دا قرآن ولا بالذی بین یادیه سورہ سبا یو دیر شمایات دو اشتما سپارا وقال الذین کفروا وائی آگسان چه کفر کردے لن نؤمن بهذا القرآن چرمنگن منو دا قرآن ولا بالذی بین یادیه او نا چه دینو بخوا ندی دا قرآن منو ندی پخوانی کتابون منو ولو ترى اذ الظالمون موقوفون عند ربهم کوینتا کلا چه ظالمان ادرو لشد اللہ سخا یرجع بعضهم الى بعض القول واپس کئی با بعض دائیو بعضو تا خبر اللہ را دا پیران و مریدان دا بدیو بالدشمنانی دا ناکار مریان و شاگردان دا بدیو بالدشمنانی دیو بالمقابل بی او یو بلتا بخبر را گرزیو یو بوئی تا گمرا کرو ما بل وہی تا پخپلا با ایمان آوی گمراوی ما خو بزور نوی نیولے ما در تا بزور غلط لار نوی خیلی یرجعو بعضهم الى بعض القول واپس کئی بعض تا خبری یو خواب پیرانی باطل پرستو یو خواب پرست پیران دی حق برس پیران دا قرآن و سنت تابدار دی دا سنت و تابدار دی ذکلا کلواما جس پیر کے آداؤں سے سنت کا وہ ظہور اس کے 1000 جان سے بندہ غلام ہے کم یو پیر چراغ کارونا دا پیغمبر سنت معلومی گی یو زرزل داغ غلام ماں جس پیر سے مرید کی عزت نہ بچ سکے ایسے خبیث پیر کو میرا سلام ہے او کم یو پیر چاگہ مرید عزت علی مرید کرانی غروان دے مرید پردہ نشی کولے جس پیر سے مرید کی عزت نہ بچ سکے ایسے خبیث پیر کو میرا سلام ہے سلام دا متارکت کم یو پیر چاگہ دا مرید عزت اخلی دا سے خبیث پیر تا زمان دولیشت سلام دا پیران و مریدان باطل پرست آبا دیو بالمقابل چی دارنگی سورہ حامیم سجدہ سورہ حامیم سجدہ گو رئی آیت نمبر 26 پگشتما سلورشتما سپارا صفت کافرانو وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن وائی کافران وگ مگدائی دی قرآن تا والغو فی شور گوئی دی پا بیان کی کافران وی قرآن تا وگ مگدائی او کسو قرآن وی نو تاسو شور گوئی چسو کیوانو ری دا دا کافر صفت دے
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون وقت مقدائی دی قرآن تا شور کوئی دی پا بیان کے خامخا شئی بزور ور والغوا فيه لعلكم تغلبون شور کوئی دی پا بیان کے خامخا شئی بتاسو زور ور چه قرآن وی تاسو شور کوئی چلے درنا قرآن نوئی علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ سے کہوئی وَإِذَا اجْتَمَعْتُمْ فِي الْمَجَالِسِ فَالْغَوْا وَالْغَوْا إِذَا مَا احْتَجَّ بِالْقُرْآنِ وَإِذَا اجْتَمَعْتُمْ فِي الْمَجَالِسِ فَالْغَوْا وَالْغَوْا إِذَا مَا احْتَجَّ بِالْقُرْآنِ کلچ مجالسو کی راجہ مشائی اور دے پا قرآن دلیل پیش کئی نتاسو شور کوئی چسو قرآن وانوری وَإِذَا دَعَاكُمْ لِلرَّسُولِ وَحُكْمِهِ فَدُوهُ كُلُّكُمُ لِرَائِي فُلَانِي او کلا چه تاسو سنت پیغمبر ترابلی تاسو اردوائی فلانی بابا داویلی دی فلانی سیب داویلی دی اگی تاوکی ندئی او غوانو رئیم فَلَنُذِيقَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا عَذَابًا شَدِيدًا ضرورے چوبہ سگو منگا کافرانو تا عذاب سخت اللہ وی عذاب اللہ ورکما فَلَنُذِيقَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا عذابًا شَدِيدًا کفروا وطوئے سخت سزاب اللہ ورکما ذکر دا قرآن خلاف کڑے دا قرآن مقابلہ کہ قرآن تقویق مگدئی قرآن ماوری قرآن تا مکی نہیں دا قرآن نے خلق لرے کڑے ہو نو دا کافر و نور نخی او صفتونا سنجدل دے ذکر کئی نور سورتونو کم ذکر سورہ حج ہو رئی دعاوی آئی میں آتا سورت الحج آیت نمبر 52 دو پانچ دوستم واللسم سپارا دا کافر نخی امو پی جانا مومن پی جانی کافر ام لگو گورا وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ بَيِّنَاتٍ سورة الحج دعاوی آئے میات آیت نمبر 72 واللسم سپارا دعاوی آئے میات 72 وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ کلا چلوستیش دیبانی زمن آیاتون واضح قرآن ورطویلشی تعرفو فی وجوہ الذین کفر المنکر پی جانبتا بمخنو کافرانو کی تریو والے ستا قرآن وائی دبا تاندے تریو کڑی اربوز بے بوٹ کڑی اروان وان بدرتا گوری تاندے وے تریو کڑی یر دے بس کئی ننستڑے کی یون نانو یر ٹیم دے یر دا دیو یر وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ تَعْرِفُ فِي وُجُوهِ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمُنكَرَ کلا چویلشی ایتاتون واضح پی جانبتا پا کافرانو دے مخونو کی تریوالے یکادون یستون بالذین یتلون علیہم آیاتنا قریب بیدئیو چاملو کی پاگ کسانو چلولی دیوانے زمنگا آیاتنا چسوکوتا قرآن ویو دیوا پہ حملہ کئی تبا قرآن وائے اور دیوا اربان نے حملہ کئی تبا آئے دے پہ جیداد ورغلے یکادون یستون بالذین یتلون علیہم آیاتنا قریب بیئی چاملو کی پاگا کسانو بانے چلولی دی بانے زمنگا آیاتنا چسوکوتا قرآن وئی نو دیو پاغبان نے حملہ کئیو حملہ با کئی چھے قرآن نے منی کی
قرآن تنوالی قل افأنبئکم بشر من ذالکم و پیغمبرا خبر دما تاسو پناکارا حالت سرد دینا دا اوس خو دی تانده تریو دی وربوز دی روان کرده دا دینا با دیم بد حالتی آغاس النار او النار مفرد راڑو لگنار فی گنار من گنار علی گنار و طالبوی وور تبا پا وور کی پروتی دخلینا با دی وور لامبی خیجی چاپیرا بگر نووری چتا باندے قرآن بد لگی دا قرآن دشونی دی کولا دارنگی سورہ مدثر گو رہی تفصیل بیزی بیا پخفل زائکوم سورہ مدثر چکلتا قرآن نوائے نو کافر تا گورا سورہ مدثر یو کم دیر شمع سپارا آیت نمبر 16 چالا وی ذرنی ومن خلقت وحیدا پریدا ما آوازو چی ما پیدا کردی واضی پیغمبر ما تے لگ پریدا زب وشا دے پوشا وجعلتو لہو مالا ممدودا ما دلا مال دیر ورکڑیو وبنین شہودا زامن میں واللہ حاضر ورکڑیو شہودا انزگوئی چکہ مالدار سڑی زامن کار نگئی کور ناستی ومہد لہو تمیدا بیچونے میں گوڑونے دلا بیچونے سمیات موانا زیدہ بیان دے تمگئی چھ دینا با ہم زیاد را کئی کھلا چرم دا سے ندا انہو کانا لی آیاتنا عمیدہ وہ دے زماد آیاتن دشمنا دا دا قرآن دشمنو زماد آیاتن دشمنو سورگو سعودا زرد چراب کو دلار سخ مقام تا وہ داغا کا نقشہ ورتخی چو قرآن بے بد لگی دے تا قرآن وی او دن برداشت کو انہم فکرا وقدرا دو سوچو کرنو اندازے اکڑا تا قرآن وی تخوائی کتاب دے خلقو تخو او دس سوچو نا کول انہم فکرا دو سوچو کر تبا قرآن وائی دے بوئی نیرہ چھ دے سڑی سا مطلب دینو دے سا واڑی نو یہ چھ دے سا وئی نو سوچے ہوکا وقدرہ واندازے اکڑا نو دے با سوچ کئی نا سا آو پوئیم دے وئی چھ بلچا خوالا مزای مالا راشی دے وئی چھ آو کنا پوئشم پی چھ ماتا مولاوائی بلچاتا موائی قدرہ ورپسے ثم قتلا کیف قدرا و بیاد پلانت شی نسنگا اندازے اکڑا اللہ وی پلانت دیشی دے دادکم سوچو گئے و بیاد پلانت شی دادکم سوچو گئے ثم نظرا وہ چپدی و نشوا ثم نظرا انو بیایو قتل بد بد تبا قرآن وائے اور دبان دیکھو بد لگی ثم نظران بیایو قتل بد بد تبا قرآن وائے او دے تبا قرآن تا ناس تے قرآن وائے دے بس کئی تا تبا برید تاوئی او ابرید بتاوئی تا بھئی ارئی پا بریتو ودہ بریتو نا انہیں ارئی گی دکلو دلئی تا پا بریتو دیکھ پلا دا بریتو نا ارئی دے گی انٹولو دنیا ارئی گی انہیں ارئی گی تے وانا ثم نظرانو بیایو قتل بد بد دا چه خپل زال راشو انشاءاللہ بیا بے تفصیل کهو ثم نظرانو بیایو قتل بد بد تا یاری چه قرآن نوائے چه بدیو نشی ثم بسانو بیای تندے تریو که اربوزی بوٹو و بسرا او زرکی تنگ شو چه تا قرآن نوائے دو تندے تریو کرے
ثم بسا بیا تندې تریوګه وبصرا زړه کې تنګ شو نو تبا قرآن وای دی بس کوي نو بس کوي دی پایونه سکین ته به څه بس کی خوراکونه کې به څه بس کی ا دې به تاویږي را تاویږي وځړي اون دې به دې نستړګي منګه وجلو دیوا زړه تنګي او او دیخوا باوڑی اور آوڑی ثم بسا و بسرا چه بدیو نشو او تا قرآن وائی ثم ادبرا نو بیاد برا والی ای دلوا تبا ما یاری تبا ما تو آئی چه قرآن مو آیا دے بتا دے قرآن نمانی گی ودو دے دو برخان نو نیاری گی ثم ادبرا نو بیا شاکلا واستکبرا او ځان غټو ګاڼ قرآن په بدلا کې کنه قرآن هم داسې مخي چې ورګه چې سامنے کوم ته د قرآن دشمنی کې ثم ادبرا واستکبرا ځان غټو ګاڼ مذهب دې دای سره کینما چته زو چته دی زما مقام زته دې طالبانو سره بزناسته ما ثم ادبرا واستكبرا فقال ان هذا الا سحر يوسر نو چې کوناټی له ټاپ ورکا روان شو نو په دې ټلو کې وای ان هذا الا سحر يوسر ونذا مگر جادو اثر چول شوی دکی سړیا خو خلی کې څه جادو دی نو دا سه دمکی چې وای نه چې موږ ستړي شوی یو دلہ سے چالو ورزی ان هذا الا سحر يوسر دا کافر په دغه قرآن بدلږي د کافر نخې درته ښیي چې یو نخې دا چې قرآن به بدلږي بله نخې دا لاس به اوچتوي تا نه به قرآن لري بله نخه دا د ستا خلاف به کوي بله نخې دا د تا به یروي د قرآن نه به دې ملي کوي بله نخې دا ده جادوګر به درته وایي ان الذين كفروا یقینا کسان چې پټ کړی د حق د زړه د نه د وجنا سواء عليهم برابر د پدایو کته یاره دیلا ام لم تنذروا ما کته یاره دیلا لا یؤمنون د ایمان نراړي زګه د زړه وناد باندې ولال زدیه ونادي ته نرمه خبره نه کې زدیه وی نادی هغه ته چې نرمه وکړه تا به خراب ویو هغه ته به سخت د قرآن ځان له لهجه ده نرمه به موایې نبی علیه السلام په ګټو ویشته په طائف کې او رسول الله صلی الله علیه وسلم وی اللهم اهد قومي فانهم لا يعلمون والله زما قوم ته هدایت وکړي نه پوه دي حالت ورته دعا کوي او په بل موقع يهودو ته تقریر کوي هغه پویو نو يهودو ته وایي یا اخوان القرد والخنازير وعبد الطاغوت والشادوغان رونو والخنزيران رونو وعبد الطاغوت ودمر عبادت کوونکو سوره څخه الفاظ دي موقیتا و گوری دانا چار دایتا پا یو حساب روانی کلا بستا مخی تننا پوئی امی بای جائل بای اغتا نرم خبرا کو کلا بزدیو نادی نو اغتا با نرم نو آئے با کی باسی حالا باغا سمی اغتا بیا پستا نو آئے نبی علیہ السلام وردوئی یا اخوان القردد والخنازیر وعبد الطاغوت والشادوغان رونو والخنزیران رونو والغیر اللہ عبادت کرنکو آغا نبی علیہ السلام دے رحمت للعالمین دے آغا نبی علیہ السلام دے پوچھت زائن ناس دے او یو راولیو دا غمخ کی علالی یو غوطا گوری ذکا حالت زدیان نادیانو آغای خلاف عہد کرو روانے کرو یو زای نبی علیہ السلام توئی وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ
عفا قوة دینا حالانکہ اگر دی ترو میدان کی پر خود ہے صحابہو اگر دی خوارو شوی دی والد اللہ وی فعافوانهم کتبت زبانوی سخص لوالوی دی بدر نخوارو شویو عفا قوة دینا واستغفر لهم بخنا واللہ غوارا وشاورون فی الامر مشوری ورسرکوا خود غزائی کی اگر میندارو صحابو تابدارو خود مقرالو بے اختیار دا غین دا کارو شو بلا موقع کے منافقان دی قصدانی کڑی دی نقل النبی علیہ السلام سر میدان نا واپس شو نوال تے وردوئی وی کل جتا واپس شے دی بتا سر رازی ورتوا لن تخرجو مئیا ولن تقادلو مئیا دوا ورتوا بالکل بما سر نرازی ما سر بزما دشمنان نوج نئی مرازی تاستا میجد نشتے لیکن زان پوا کیا پا قرآن یو آیات زیادے و بل دیر دے زائبا گوری کلبا نا پوئی پاگزان نا غرزا کا کہ کنزل ہم کری کلبا زدیو نادی نو اغتا با نرم خبر بیانکے آبا کے باسے حل باغا سمیگی تو دیو جنا قرآن کریم دا صفتون خیرتا ان الذین کفروا سواء علیہم انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون اور سورہ یاسین گو رہی آیت نمبر 11 یولسم اللہ سمع سورہ یاسین آیت نمبر 10 جو اجتماع سپارہ وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ برابر دا پدائی کہ یارے او کنی یارے دا ایمان نراڑی وسو بیرے انما تنذروا من اتبع الذکرہ وخشی الرحمن بالغیب بے شکا یارے تا غسوک چاگا تابداری کئی دا قرآن وخشی الرحمن بالغیب یریگی میرا بان بادشاہ ننا دیدا نو آگا با خبر منی ختم اللہ علا قلوبهم مور والد اللہ دی پسلونو او دی پگوگونو او دی بسترگو باندی دی پردی نو چه پردی پی راوستے مور پی بیا سزاو لے ورکی لن جواب دادے چه دا مور پی او دا عمل لے وجے چه دا عمل ناکارو نو دا عمل زنگ پا دبان دی راگے حدیث کے راضی ان العبد اذا اذنب ذنبان دا ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت دے چکلا بندے او گناہو کی داغ پسل باندے توڑ ٹکے اوشی نو کدے توبہ باسی نو صفاشی او کتوبہ نباسی نو داغا دا خور شی چدے بیا دا عملو کن چے بیاو کی لگ نور خور شی نو چه بدرم سالورم زالو کی نو ده پسڑ باندے زنگ راشی بیا و تا گناہ نخکاری اول قلم پٹ کی بیا دوات پٹ کی بیا رو چه تو بو باسی خواہ کرو نباسی او دغا سے کئی بیا غلط غلا گناہ نخکاری رشوتی تا رشوت گناہ نخکاری مروی ایسے مالدار دے زکاة دوڑی پریا چه تو عالم بیا جائز گرنی زان لا پسڑی زنگ راشی او دغنا تعبیر کئی قرآن کلپا اکنو سرا چه پردی پر آغلی دی لگا سورہ حامیم سے جپین زمایات کے وَقَالُوا قُلُوبُنَا فِي أَكِنَّةٍ مِّمَّا تَدْعُونَا إِلَيْهِ وَإِذَا إِسْلُنَا زمنگا کو پردو کی دواجد آغینا چه تاسو منگرا بلی غیتا زمنگ پسر پار دیر آگلی دی کلت تعبیر کئی پا دیوال چه ظلمو تے دیوالو نوالی شوی دد آگا بد عملو لگا سن چه دیوال ہوئے رکلو لار نیو دارنگی ددائی دے بد عمل دلاسا ظلمو تے دیوالو نوالی شوی دی لگا سورہ یاسین نہم آیات من بین ایدیم صدا ومن خلفیم صدا
مخی ددینا بند رستو ددینا بند فاخشیناهم فهم لا یبصرون نو پټکړي دی لرا فهم لا یبصرون نو دی نویني حق کله ته تعبیر کوي پتالو جراندی قلوفونه وتواله شوی دي د عمل د وجه لکه سوره محمد آیت نمبر 24 بل علی قلوب اقفالها بلکې زړونو ته تالی والے شوی دي دغه بد عمل د لاسا چې بد عمل کو مثال داسې دی علامه ابن قیم وایي لکه یو ښکلی بنده دی تاولی دو ستا زړه کې د هغه ښایست اثر وکړو نو ستا زړه غواړي چې بیا مې ورته وکتې نو چې په دویم ځل ته لاړې هغه ځای ته او هغه ته دې وکتل نور اثر یې وکړو نو په دریم ځل بیا ستا په زړه کې رالل چیرې لږ بیا مې ورته وکتل نو چې په دریم ځل ستا په زړه کې رالل ته لاړې او دې کتل اوس هغه زنګ خور شو نو بیا د ده په شرم کار نه وي مجنون ما مجنون ما ځکه هغه زنګ یې په زړه راغی که تا یو ځل لیدلی وې او تا ته ښایسته ښکاره شوې تا په زړه کې ورکې که مړه د اسخان پوزه یې نیولې ده اسخان مخې نیولې ستا د زړه نه به زنګ لر شوی و دغسې ښایسته اس دی ستا زړه غواړي چې زه پې سور شوې سورېدل ستا خوښه وه روانول ستا خوښه وه خو چې دی روان که نو بیا پویه ورکول ستا خوښه ده خو چې دی په پویه که نو پرېوتله نه پرېوتل بیا ستا خوښه نه ده دغسې ګناه کول او نه کول ستا خوښه خو چې دی یو ځل وکړه بیا دې وکړه بیا دې وکړه په زړه زنګ راغی اوس چې په زړه زنګ راغی اوس که ته هر څه کوې نو ستا زړه ته تالې ووالې شوې نو کله ته تعبیر کوي په تالو کله ته نه تعبیر کوي په دې کلا برانا علی قلوبهم ما کانوا یکسبون سوره مطففین 14 آیات کلا برانا علی قلوبهم ما کانوا یکسبون خبردار دی په زړونو زنګ راوستی دی هغه چې دی کول د ده د عمل د وجې په زړه زنګ راغی نو معنا ده چې اول نه الله پې مهر نه دی والی ده بد عمل کو د هغې اثر په ده راغی ختم الله علی قلوبهم مهر والی دی الله دی په زړونو د دی د عمل د وجې والا سمیم او دی په غوږونو والا ابصارهم غشاوه په سترګو د دی باندې پردې دي دا د دنیا سزا او د آخرت ولهم عذاب عظیم او دی له دی عذاب لوی دې دوو آیاتونو کې بیان د کافرو د هغوی صفات یې ذکر کړ که بیان ورته کې او که نه کې نو ایمان نه راوړي د دنیا حکم چې دنیا کې اسباب د فهم بند شوي دي او په زړه مهر والې شوی دی د آخرت حکم ولهم عذاب عظیم دی له لوی عذاب دی اذان وکړئ چې مونځ کوو بیا ګورئ زمونږ دلته